دین او دنیا کم چې سوال او جواب نشسته نو داغه طرف ته بزو او ګورو چې د وخت کې مونږ سره فرست کال به د چاوي او سبب الغواړي. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. خورې څوک خبرې کوي د کم ځای نه؟ بیا زه ګلاله خبر کوم چې سدینه جی خورې سبب الغواړي. تاسو دا بیان وکړ ډیر زیات کولې موږ پکا دي چې زموږ د حضور سلام څوک ګستاخی کوي او هغه له څه تکلیف ورکوي نو موږ پکا چې موږ هغه بس سم برابر کو او مرقول نشو الله ته سزا خپل نشي ورکول نو په ځل جو داغه د پاره نفرت او داغه د پاره دغه پیدا کول شي کنه. بالکل جی بالکل. چې موږ د خپل حضور سلام د هغه د عزت هغه زیات کوچی د کافرانو وګوري چې او د حضور سلام امتیان څنګه دي. تاسو چې ډیر خپل پیغام ورکو الله پاک ته تاسو له اجر درکړي الله هم خوشاله کا او دعاګانې ته کوي الله تاسو ډیر زیات خوشاله کوي ځکه چې تاسو ډیر خپل پروګرام لري او خپل په انداز باندې لګي او مسره شیر کوي کنه. مهرباني جی. زیات خوشالي الله هم ډیر قدر کوي خوره الله پاک هم خوشاله کړي رمنه. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. ګورو چې موږ سره بل کال بل چاوي. السلام علیکم. السلام علیکم. دا کال ډراپ شو. تاسو که د خپل مسایلو پوښتنه کوئ نو 651503 تاسو ډایل کې ګورو چې د وخت کې موږ سره په لاین سوق دی او سبب الغواړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا سے پخیراله هرچله او مازلی پېښور بډابیرنه ډېره مننه مازلی رور موږ تاسو ته هم هرکلی وایو. مولانا سے بلای تاسو له جزای خیر درکې ډېر خپل پروګرامو کې سپیشل ډے دی کنه. مهرباني جی الله هم قدر وکړي. الله زم د ټول اسلامي کال دې دې افادیت او اهمیت او د قدر عزت باندې موږ پوي کی کنه. امين. ډېر مننه جی. موږ یو مشکل چې کوم د سره اهمیت ورکړي د الله په ټول میشه موعظه احترام دې موږ لپاره جی بالکل. چې په دې کې موږ دغه د تاریخ نه خبر شو دای کې دی واقعونه موږ خبر شو کنه. جی جی. نو په دې باندې الله پاک موږ اجر راکړي ځکه چې مولانا صاحب کوته وګوندا ایسی کار خلک ډیر زیات په مینا باندې مانځي. بالکل جی بالکل. او چې اسلامي کال نه شي ورته پته نه چې کومه میاشت او د اسلامي کال او د میاشتو نه بیا نه خبر او اسلامي میاشت د بوسو نه او میاشت ولا به ورجیم نه او بیا خبر تینی به خبر تینی نو لکه مولانا صاحب دې ځان خبرون پکار دی او بل تاسو مې دا کول دا تاسو وځره په دا شوري بورت کوم روزه وی کنه او دا د نبی رسول الله سنت عمل له اځه کچانه دا عمل لګه پاتې شو سو وزر وجنا یا برابر نشو نو بیا بل سنت عمل څه کې دي مولانا صاحب بس صرف خیرات او بدغه ورځ باندې په خپل ځان باندې اهل او عیال باندې معمولی وسعتو کی فراخیو کی دغه یو بهتر عمل دی په دغه ورځ. صدقه خیرات کی کنه. بالکل صدقه خیرات په خپل کور اهل او عیال باندې کی او کده وسه کی گاوند کې د مور کی. حاجی ټیک شي. مولانا صاحب ډیر کسان دا شو چې دا ډیر د غم ورځي دي کنه او ډیر کسان چې دا زموږ پر د خوشاله ورځي دي. دا محرم الحرام پدې کې الله جنتون پدې لسم محرم باندې پیدا کړی دي. نو سو د کربلا په واقعا او جاړو کو د جنت په پیدا کېدو او خواندو لہذا غم شریعت درې ورځې مقرر کړي خفغان د پاره د دین زیاتی خفغان نه د پکار لکه آدم علی السلام په یوم عاشورا باندې الله پیدا کړی دی. نو د انسانیت او د اول البشر او د ابو البشر په دې پیدایش خوشحالي وکړو د کربلا په واقعا خفغان وکړو د خفغان لپاره اسلام درې ورځې مقرر کړي. درې ورځې زیات خفغان اسلام ناجایز ګرځولې دي. لکه دا عام ورځو کې نه پکار کنه. خفغان په عام ورځو کې نه د پکار د درې ورځو نه زیات غم نشته په اسلام کې. حاجی او مولانا صاحب فضایلو کې دا چې کبي او صورت راغلي چې انسان وي د سنت عمل په ذریعہ باندې دا قرآن ار یو آیت چې وای نو په دې باندې ثواب کیږي او د قرآن ار سبق کم تلاوت او کم آیت چې وی دا سنت طریقه ده ځکه حضور علی السلام ویل دي په خپل. ها مولانا صاحب بس پروګرام او باقي دعاګانې راته بیماری نه لګي پریشانی نه دي. الله دې ډیر خوشاله کو الله دې خیر درلدر کی ډیر مننه جی کال کولو. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. جناب څوک خبر کوي د کم زینا؟ خبر کوم د پلان ختم جی رو رسب ویل غواړي صحت هم خدي الحمدلله الله رحم دې مخکې
پروګرامو د خپل بیان مو کړی زبردست الله دې موږ په دې باندې عمل راکړي او هغه نه پاتې پاتې دا خبره کوم چې لکه تاسو یو ځای کې د مونږ وخت یا مثال جنازې وخت څونه فاصله کې لکه د مونږ ضرورت چې او به ډېر فاصله کې هغه مخکې د تیمون وخت دا څنګه صرف د جنازې لپاره د تیمم وخلو اجازت شته او د نور منځونو لپاره د تیمم وخلو اجازت نه او چې کس بیماری دی او دغه کس هغه چې بیماری ما او زخمونه دي په لاسونو باندې په خپل باندې نو هغه ته بیا دا او د څه دی چې کله بندا اوبه ورلخنوي د ډاکټر په اجازت باندې یعنی ډاکټر او طویلی تعالی اوبه استعمالول خندي نبي عدل د منظر پارم تیمم وخل جایز وي ډیر مننه جی وعلیکم السلام السلام علیکم جی د خپل مسائل د پاره تاسو کو پوښتنه کوي نو 6515 تاسو بالکل ډایل کې ګورو چې موږ سره په لاین بسو کی السلام علیکم وعلیکم السلام رو رسو خبرې کوي د کم زینا مختصر تاسو خیر زه خو عارف خبرې کوم فقیرآباد ما جو کینه جی رو را عارف سب ویل غواړي مختصر تاسو خیر مز دوا سلام مې راته او دا کا بس ډیره پاره مې ټلیفون کړو الله دې خوشاله کا په الله ګران شي ډیره مننه مهرباني جزاک الله ټلیفون نمبر تاسو ته یاد دی چې څوک د خپل مسلې پوښتنه کوي نو بالکل هغه د نیخ پنه غراشي او د خپل مسلې په خپل د سوال تاسو کی جواب وته ملوش السلام علیکم وعلیکم السلام قاری څنګه خیر دی جی څوک خبر کې اورا د کم زینا سپیشل ابتاب احمد خبرې کوم د بټخیل الډن جی رو را بټخیل الډن ډیر نه سب ویل غواړي ډیر خو په پروګرام باندې ډیر دادونه او دا غینه باید یو د پېچنی دي زما الله دې خوشاله کا چې داد دې و مونږ لرا ک ډیر مننه س سوالات بالکل طویل شي د ټول اول خو دا سوال قاری چې یو ماشوم دی اوغه خپل امور کې سکول ته بوزي اوغه بیا جاړي چې لکه زه سکول نه دغه کې او لکه ورانی کې لکه ډېر زیات جاړي را جاړي او لکه کور کې لکه کسی چپونه مکونه لګي لکه تاسو نور خپويږي نو د دې لپاره تاسو دې پوښه چې لکه هغه باندې وایي چې هغه د سکول ټوم زی په شوق باندې او ولا چې زړی نه لګي البته چې زړی او لګي مور بي تور لوي وې دې ماشوم له وظیفه شروع کا حسبنا الله ونعم الوکیل روزانه 313 ځله شروع کا نو الله به مدد کوي د دې ماشوم بزړو لګي جی ډیر مننه او دیم سوال لري چې یو کس دې هغه وایي چې یو مور دې هغه وایي چې زما سره ستولې سونه ده او په دا غیره پاسه چې کومه ده لکه ستولو د پاسه کومه سونه ده هغه زو خپل بچی له ورکوم خو لکه هغه بالغ نه دی دا چې لکه په دې به زکات کیږي او کنه دا سرو زرو چې چا سره یو تولوي نو عموم دغه زنانه مالدار دا به د خپل ټول کالی زکات ورکي ډیر مننه تاسو د ټیم الله دې خوشاله کا ډیر مننه زموږ ټلیفون نمبر تاسو یاد وساته 6515 زموږ ټلیفون نمبر دی تاسو چې د خپل مسلې تاسو کوي نو بالکل نیخ پنهغه ماته ویل شي تاسو ورور سليمان شاه السلام علیکم وعلیکم السلام قاری څنګه خیر دی جی ورور تاسو څوک خبرې کوي د کم زینا زه رسته څنګه خبرې کوم جی په څنګه خبرې کوم جی ورور سبا ویل غواړي زه قاری چې لکه د وزارت په اړه کې خبره راکنه جی مونږ لکه رونو ته کشران رونې کنه او مورم ځندې را ها نو هغه سره لکه وراثت د مور د مې څخه نه ها چې کله بد راشي جی هلو زما خیال د دې رور आवाज بند شو پته نه لګي لاین باندې دی خو आवाज نه راځي السلام علیکم هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جناب څوک خبرې کوي د کم زینا بالکل خیریت الله دې خوشاله کډیره مننه جی جی رو رسب ویل غواړي زه هم د کونډو په اړه کې سوال کوم چې دا کونډې خلکو له ګوري دا خو بلم نه ورکي او کارم په چدي نو آرام خو دي کړه
د بجلی د پاره خلک د اي سي په غرض باندې چې ځان ته په اي سي مو لګوم بدن به یخشي او کونډې و واچوم نو په دې کونډو باندې د بجلی په غلا باندې خپل ځان او وجود یخول غواړي بدن یخول غواړي نن دلته سہولت ملو شو دا بدن وته نیازبینو نو یخې کو الته په آخرت کې د دوزخ لمبې به پوری اغه باندې بسوځي نو د دنیا غلا دا په آخرت کې بیا دې سکی جواب به ورکول غواړي دا حرام کار ناروا کار د بجلی غلا نه رضان او ساتي الله خوشاله کړي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بالکل خیریت ته جی خیر د جوړي برابر الله خوشاله د پروژه جی رو رسب ویل غواړي دا ویل غواړم چې ما خو د مخکم د غوړه د بجو من خلیجه جی جی نو لا په کوم نشته په کومه باندې هو چې دوی نه کومه هغه کومه زمونږ کومه امرته بس پتر تر نه کیشته کومه د وظیفه راته وخایي خپل جمعات کې امام صاحب لبلار شي جی جی ناغي تبو وې زما خیال د دې رور आवाज کټ شو ریډیو اوري رب شرح لي صدري آیاتونه دي کم چې موسی عليه السلام ته قران کې خودلی شوی او هغه ویلیو د جبه غلوکنت ختم شوی نو هغه آیاتونه دي وی رب شرح لي صدري دا ټول آیاتونه د په ترتیب باندې زده کی او امام صاحب نه معلومات پیو کی ناغي به لیکلي ورکی هغه آیاتونه د روزانه دومره ځله وای چې د په داجبه په دغه آیات ویلو ووري نو ان شاء الله دی په خپل جبه به صحیح شي او خپل صحیح حالات تبراشي خپل مسایلو د پښتنې د پاره تاسو زمونږ نمبر 651503 بالکل ډایل کول شي السلام علیکم وعلیکم السلام میرا کاری سے زوم ته ټیکنیکل کمزوري وقت کټ شو کنه تاسو د میراث حواله سره تاسو کو جی جی نو لکه موږ د مور ارسملو کنه لکه ولکه متصنف طریقه کنه او غلط ګټيږي کنه بچ کم غلط ګټيږي نو هغه باندې دي او نور کا شریعت چې ویم دی هر څه دوکا څه فیصله کوي کنه کله به کوئی نه پدې خبر وایي کم کسان چې وته نور دی غلط ګټي دا خبره باندې اقرار وکړي چې تا ورسته چې هغه نور څه کېږي نو هغه بیا دا خبرې نه ووري نو آیا پدې هم دا مو تر دې نه کې پدې هم نه ګونګاری یو کنه تاسو به خپل والدینو سره یا یو چې مور پلار کې ژوندۍ وي هغوی سره به بد رویه نه کوي هغې د طرف نه که ظلم کېږي هم تاسو به جواب نه کوي خبره قدرې مو سره نه کوم چې څه هغه وایي مونږ چې تا خو لکه لاندې چې نور کوم کسان دي هغه غلط ګټي که نه به دا خبره وکړي بیا وروسته ملکره شي به بیا یاره زه دې نه کوم ورسره نو تاسو خپله مور پوهوئ نو خیر دی دا جایز دی خو ستغې خبرې به ورته نه کوئ لکه کاري صاحب په د دوی आवाज غالبا بیا کټ شو دوی دی مشوره به ورکو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جناب سو خبر کوي د کم زینا کامران خبره کوم چې جی رو رسب ویل غواړي تاسو د موږ پلار د سرکاري نوکر دی جی جی او هغه څوک څنګه یې کنه چې نو دې لپاره وظیفه راکړي حسبنا الله ونعم الوکیل 313 ځله وظیفه کې روزانه کوي د الله نه سوال کوي چې دغه ظالمانو نه خلاص شي نو خدای به نجات درکړي وعلیکم السلام ډیر مننه دغه بل روډ د میراث حواله سره خبر او چې پورا په هم نشوم چې دوی سویل غواړي خو بهر حال د خپل عالم سره کم کلی کې امام او مولانا سے بي اغي سره د کینی او خپل د ځله خبره دیوته کې دلته په ټلیفون باندې د دوی سیګنل آن اف کې دی نو आवाज هم اپ ډاون کیږي نو داغه په ځبانه معذرت کوم او تاسو که د خپل مسلې پوښتنه کول غواړئ نو تاسو رور سلیمان شاه دی وخت کې تاسو سره په سټوډیو کې حاضر دی 651503 زموږ ټلیفون نمبر دی تاسو بالکل د خپل مسلې په خپل باندې تپوس کولی شئ ګورو چې د وخت کې مونږ سره په لاین بسو کی او سبب ویل غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام مولانا صاحب جوړ بالکل خیریت ترور سوک خبر کې د کم زینا خاصخان خبرې کوم چې جمرود نو جی رو رسب ویل غواړي په سمځي چې زمون کور کې بس لکه ټول مسائل دي کنه جی او مسائل حتی تر دې چې دې تر راغلي چې بس ټول رانو کې مسرته خلاف یو کنه جی خجی ښا په زموږ کور کې عملیات هم ډیر زیات اثرات نو د سرات او خای چې یو کور نه په خیر ساله کې کور نه په ځون باندې وځي کې ما خپل ځکه د شک راځي کنه او
مطلب خپل چې وسوسه تر جوړه شوې چې بس موږ په ژوند باندې ونوتو یو موږ لا څه خوږي یو زموږ څنګه خوږي بیا بوزي کورنه او نو بس دا سره ته خو مولانا چې په ژوند باندې کورنه په خیر سره کې هجرت نصیب شي. دوه وظیفې شروع کې الله به مدد وکي او هر قسم مشکل به الله حل کړي. هغه دوه وظیفو کې یو دا چې روزانه د کور هر بنده له پکار دی چې 500 ځله لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم شروع کی او ورسره استغفار 313 ځله استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه دا روزانه 313 ځله وظیفه کې چې کوم خلک دته پریشانی جوړي یا تاسو اسه پریشان دا ټوله پریشانه به ختم شي. الله به دومره مهربان شي چې بیا به هم دلته زړه لګي خوشاله به. صحیح شو چې کله دام شي. ډیر مننه جی کال کولو. السلام علیکم. السلام علیکم. हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. दारुल दलबर دی बिल्कुल जी دا FM 93 دا تاسو سویل غواړئ. تاسو جی څنګه یې؟ बिल्कुल خیریت ته الله خوشاله کا مننه. الحمدلله ټول مسلمانانو سره. مهرباني جی. کمره کې وو موضوع خبره کوم رضوان الله. جی جی. دا زمون په کمره کې چې کوم دی نو یو ځل 300 روپے لاړې دا کالی نه پرې ولاړ بیا 300 لاړ بیا 300 لاړ بل جامې شولې. ها دې موږ یو ځای راکې چې موږ دا کنه کوو. تاسو استغفار شروع کې استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه 313 ځله روزانه وایي. قرآن شریف په کې چې ویل کېږي خو زمونږ غنګور سکول ته لیوه. ها او نو لکه قرآن شریف پکې ویل کېږي چې وګړي دې لکه سار او مازیګر نو اسم نه او هغه تلون په دغه کار شوی دی. کور کې په لوی وړو باندې نظر ساتي چې کم بنده داسې ګوتې لګي ستغي وی او رواني وی او دغه بنده روانکاری نو داغه نه لګ معلوماتو کې پیریان خدای نه دیواله چې چاکرا چا پسې راضي پیسې تیوړیا ول جامیش لای د کور دشمن نه ځان ساتي. مننه جی کال کول. وعلیکم السلام. تاسو بالکل د خپل مسلې ته پوس کول شي. السلام علیکم. هلو تاسو چې د خپل مسلې د پاره کال کوي نو لږ سیګنل ته ګوره خپل موبایل بیلنس تم ګوره داغه نه بعد کال کوي. السلام علیکم. هلو وعلیکم السلام. رو رستاسو आवाज ډیر زیات هلکا راځي. او جی خیر تاسو خبر او کې سبب ویل غواړي. دا عاشوري په دی ورځ یا د محرم په میاشت کې ودونه ټیک دي کنه دي دا وې د حضور علی السلام خدیجه بیبي سره نکاح شوی او مثالی نکاح او بختور او د خوشاله نکاح او دا په یوم عاشورا یعنی لسم محرم الحرام باندې شوی و او دا سه صفیه بیبي سره د حضور علی السلام نکاح دا په اوم محرم الحرام باندې شوی و نو دا مثالی نکاح او د حضور علی السلام خپل کور او خپل جون وسره تیر شوی دی. نو پدې کې ودونه جیزم دی او د نورو میاشتو پشان حیثیت د سو ګنا پکې نشتا هیڅ قسمه کراهت او داسې نقصان پکې نشتا چې څوک دا وای نو دا دروغ وای. ودونه جایز دی په محرم الحرام کې کڅوکې نو ثواب شته عذاب پکې نشته. ها ډیر مننه جی کال کولو. ګورو چې مونږ سره په لاین بل بسو کې سبب القاری. السلام علیکم. دا محرم الحرام حواله سره خبر او شو چې پدې کې ودونه څنګه دي. نو د محرم په میاش کې خاص په لسم محرم یوم عاشورا چې وتوي پدې باندې د حضور علی السلام خدیجه بیبي سره نکاح شوی را او د دې خدیجه بیبي سره لسم محرم او بیا په زندګۍ کې په بل محرم کې په اوم محرم باندې د صفیه بیبي سره نکاح شوی را نارز ده او عائشه بیبي سره د اخترونو منځ کې کمه ته چې د میانې میاش وي نو پدې کې عائشه بیبي سره عائشه بیبي خو ډیر مثالی زندگی حضور علی السلام سره تیر شوی را نو په
نکاح باندې داسې څه پابندي نه لګي شریعت د نکاح لپاره خاص وخت نه مقرر کړي هر وخت نکاح وشي دا افضل وي د خپل مسایلو د پاره مونږ سره ک تاسو رابطه کوئ نو ټایم خو ډیر کم دی خو بیا 65 15 تاسو ډایل کې او د خپل مسلو ته پوس پښتنه وکي او شرعي چې کم د شریعت مطابق جوابي به تاسو ترلاسه کې السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه خیر دی رو را څنګه نور داد خي شکر د الله فضل او طيب دواره تا کوله جوړش پالونو نور داد چې تا ته مې دوا نه کوله کنه نو ماته به د نوم هم نو یاد خو معلومه شو چې ما په دواګانو کې یاد کړي او کنه استاد بس کې دا کوم په ځای کې پروت کنه استاد بس الله دې ژوندې او تر تازه لره بیا هم د ته دعا کوخه امين امين زمون په ټولو باندې دوا سلام وایو بالکل تاسو سلامونه ټولو ته رسیدل ډیر مننه کامیاب شي السلام علیکم هلو 651593 نن مې دا نمبر ډیر زیات وی ځکه چې ډیر خلک بهر چې چا سره ملو شم نو ما ته وی چې دا نمبر مونږ ته یاد نه چې را مونږ ته تکالو کو او موبایل هم بند وی نو بالکل موبایل بندي نو په دې وجه زه د خلکو ګیلې رکول لپاره دا نمبر بار بار ویم السلام علیکم وعلیکم السلام جناب سو خبر کوي د کم زینا الله خبرکم جیرو را عبد الله سب ویل غواړي زموږ د مسله پیش کې جی تاسو وایي نو موږ به پیش کو ها ما یو ورو دی کنه جی هغه په سره څه پوجا غونډي ها موږ څه توه جوړ وي پر راګي د سر د درد د پارا لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم اوزل دی په سر دی لاسخي اوزل وی او بیا د پلاس چوب کی په سر دی راکاږي خدای به سر درد ختم کی ټیک بشي ډیر مننه جی کال کولو دا اخیره کې بز تاسو ته دا یو اپیل او یو درخواست وکما یو ریکوست بو کما چې کومه زنانه ما ته کال کوي زما موبایل ته نو د خپل مسلې د پاره نو هغه د مهرباني وکي ما ته ډېر بد ښکار شي کوم جنې چې ما ته کال وکي او زه هم تاسو مسله ده په جواب کې ما ته وی چې جی مولانا صاحب زما یو لک وخت دا یو ډېر سپکه خبره او د جینې لپاره مرګ پکار دی خدا خبره نه پکار د جینې هغه عزت وقار او عظمت او د دې پزړه کې خپل عزت نفس شو چې یو جینې په خپل وای چې زما یو الګ خوخ دی یو داسې دور او چې د جینې نه بعد د نکاح په وخت کې تپوس او شو چې تا خپل پلار به تپوس کو چې بچیا زده ورکوما ته په رضای نجینې با د سر د خلینه کړنج نشو وسته رور به تاسو کو چې خوري بهر د الک د پاره د ټول مجلس او د واده جنج یان خلک راغلي دي او استاد نکاح خبر کیږي ستا اجازه دی نو دغه جنې موي معاملې خو زه رور مخکې به دا خبره کوم نن سبا حیات دومره د سترګو نه اوته یو جنې په خپل موبایل راخلی موبایل نه ټلیفون کوي یو اجنبي تاګر چې مولانا وي هغه ته ټلیفون کوي او په ټلیفون باندې بیا تپوس کوي چې ستا خورې څه مسله ده نو دغه جنې وته په جواب کوي مولانا صاحب زما یو الګ وخت دی دې جنې لمرګ پکار دی خدا خبره نه جنہ کوله پکار چې خپل ځان کې واپس هغه حیا راولي هغه شرمیلا پن را پیدا کی د جنہ کوخ کولا خایست دا شرم او حیا د چې دا څومره حیادار وي دا به هغه مرخ کول ښکاری هغه مر بخخ کاری هغه مربه د خلکو په مين راضي کمی جنې چې د خپل رشتې فکر په خپل شروع کو په معاشره کې وګوره عزت به نیلام کیږي نو زه تاسو ته یو درخواست کوم او دواړه لاسونه به جوړه کما منت برته کوم چې مهرباني وکړئ تاسو به یو ځنانم دې د پاره کال نه کوي چې زما د رشتې مسله ده او ما چې ته الک مې خوخ دی یا ما ته زیات مسائل د دې ناراضي چې الک وي چې زما جنې خوخه ده نن سبا جن کې الله دې معافیو کې کدا لفظ مې ډېر بد لګي بچا زدا غینه اول سوري ویم معافی ته غواړم بخنه ته غواړم خو جنکه دومره به حیا شي دي د حیا اخیری باونډري کراس کړي دا غي ته رسیدلې دي چې دوی وای چې زما یو الګ وخت دی دا ټیک دی چې شریعت حق ور کړی دی خو چې د خوخي حق شریعت ور کړی دی نو دا حد متخولې چې تب یو بل ته مخامخ کیږي نه تا دا الګ سنگولې د چې ستا خوښ شو لہذا دا خبره خراب ده دا قابل مذمت ده د دې نه ځان ساتل پکار دي
خو بیا هم که څوک ته ځان ساتي ډېره ښه ده فبها و نعمت او که ځان نه ساتي نو کم از کم زه ستاسو ورور سلیمان شاه یم. ما ته د دې مسلې دپاره کله هم یوه جینۍ زما یوه خور د کال نه کوي چېرې زما دا مسله ده. نور د هر چا مسلو دپاره مونږ خپل جون وقف کړی چې الله زندګي را کړی د الله د دین دپاره دا زندګي به تیرو. ګورو چې مونږ سره آخري کال دا به د چا وي او څه به ویل غواړي. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ اعظم خان یم جی. جی څنګه یې صحت مزاج هم ښه دی؟ خیر دی شکر الحمدلله. الله م قدر وکړي. جی څه به ویل غواړئ؟ سلام مې ماجه سلام منظور کړ. الله دې تاسو له ډېره طویل زندگی د برکت درکړي او دوا کې نه یا سات. الله هم خوشاله کړي. ډېره مننه. موږ به آخري کال والو نو موږ سره ټایم بالکل ختم دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر دی جی څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ فاروق د عمرګون خبر. جی وروره څه به ویل غواړئ؟ دا چې څوک په قرآن باندې دغه وکړي واده وکړي که نه او درې تېرې وکړي او د اسلام مطابق که نه او خپلې وعدې نه واپس شي نو دا سره د خپلې وعدې نه چې واپس شي او رستو شي نو دا بنده د قیامت پر ورځ به د دې وعدې تپوس الله کوي. دا ګناهګار او عند الله مجرم دی. توبه استغفار دی باسي. زمونږ د پروګرام ټایم سر ته رسیدلی دی. یو څو ملګري منیر خان دی بیر سټاف نه او مازلی پېښور بډبیر نه هغه انیر هم راغلی او سیده ګلاله صالحین هغه هم پروګرام کې راغلی دا شرکت یې کړی پروګرام ستاینه کړی ده. نو ټول لدی الله اجر او ثواب ورکړي. زما رونه دي زما خویندې ټول لدی الله خوشاله ورکړي. زما کم رور زما کم خور چې بیماری الله تعالی د خولې لاړې دارو کې ټول له خیر او برکت ورکړي. په آخر وخت کې په جبه دا کلمه راولي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.